واه سهر وقتی او د ته مرګری د خار خستنې زهري بالکل اوس د سهر منځو شو او د ته ملګری خار وسم په خپل خوب دره سهر بدل ته بیا ګڼه ګڼه او مخ وړاندې به چې کم دی زو زموږ سره اوسئ او ګور چې مخکې څه دي. واه د سهر 6:45 ټایم دی ملګری په بازار کې د سحر رڼاګانې خورې شوې دي. بابا لګیا دی د ورځې ځان له خپل سیټ اپ میټ اپ برابرۍ. دا یو هوټل دی کوم چې زموږ سره دی ملګري په مین چوک کې دی. او دې هوټل والا ډېر بهترین شی دی ملایي سپیشل هر څه برابرۍ اوس هم ښه بهترین ښه په مسته دی که نه. واه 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 ته ملګری د چوک به دا مزې منې دغه مخامخ ته وګوره دم پراټې پخېږي چې هوټل کلاو هغلته ښه برابر چاول هر څه میلاویږي. سلامونه خی خیر دی ډېر وختي نه یې راوتي خی پخیر. السلام علیکم خی خیر دی هم ډېر وختي نه یې راوتي. نور خی مننه جزاک الله نور خی دور ځم ناوخته. السلام علیکم. دسیزو ګورو نورم کومنګ سوچ وکړو اړې ته راورسېدو اوس پر دې خیرونه مجید بھائی سارا دی خی زو به ونه دې زیږی نه زو به ان شاء الله بس تر گاڑی تا فیول کو او دا هوا س فری سیستم دی رورا او دا فری دی مطلب خپل به فل کې بالکل خپل به ځان او دا پوی کی کنه خی خیر دی او اوکے اوکے لیٹس تر اوسه سیستم یې خو روان کړی دی. سردی بہت ہے اگر آپ پی ٹی ڈی سی موٹل کلام آنا چاہتے ہو اور آپ کے پاس گرم پانی نہ ہو تو پھر صبح سویرے اٹھ کے نا آپ نے کسی طریقے سے گرم پانی کا جو ہے وہ بندوبست کرنا ہے. اگر آپ کے لمبے لمبے بال ہیں میری طرح تو یو ہیو ٹو ارینج سم سارٹ آف ہاٹ واٹر. اچھا ہوٹل میں جو ہے نا وہ سوئچ زیادہ ہونی چاہیے کیونکہ ہمارے پاس موبائل وغیرہ ڈرونز کیمرے وغیرہ چارج کرنے پڑتے تو ہمارے پاس صرف ایک یہ پلگ تھا اور اس میں ایک چارج لگتا تھا. جو چارجر تھا وہ دو تین تھے ہمارے پاس اور ایک چارجر کی جگہ تھی یہ والا تھا لیکن یہ خراب تھا. اس وجہ سے ہمارے سارے جو ہے وہ ڈیوائسیز ان چارج پڑے. تو کوشش کرتے ہیں کہ اپنے ڈیوائسیز کو چارج کریں کسی طریقے سے اور پھر آپ لوگوں کے ساتھ ساری ویڈیو بنا کے شیئر کرتے ہیں. سے ہمارا سفر شروع ہوتا ہے دوبارہ ٹورڈز شاہی باغ یعنی شاہی گراؤنڈ اور کوشش کریں گے کہ ہم شاہی باغ کی طرف نکلے یا جھیل سیف الملوک سیف اللہ لیک یا جھیل سیف الملوک جھیل سیف الملوک کہاں پہ جھیل سیف الملوک ماہور سیف الملوک تو یہاں پہ نہیں ہے نہیں سیف اللہ علیہ کے بارے میں بات ډېر فائدار شی دی. ښه ده تقریباً ټول شپه چلېدلی دی د پاسه پې ځان له اوبه ګرمې پخلی کې کمره ګرمۍ بل دا چې دي کې دغه والا سیستم نشته دی د مطلب ګیس دې ولګاوو یا دې څه وکړو پرې دېښو مطلب
دا بدي خراب کیا صحت بدي گډوډ کیا دا ډېر بهتري سيستم دی کنه بلال بھائی واه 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 بلال بھائی وای کنه چرته بزوس زه خو يم چې لاړ نه مغړن دا اه اګه ستو وای خچ گاډه راوالی انشاء الله بس هغه شوه درې دې موږ زمو رنټا او هغه شي باختره وو واه ټارګټ موږ رنټه واه لیټس گو اج کی رات بہت زبردست گزری اور ابھی ہم جائیں گے شاہی گراؤنڈ میں کوشش کریں گے کہ جتنے ہم سے ہو سکتے ہیں اچھی طریقے سے شارٹس لے اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں یہاں کا جو سین تھا وہ انتہائی زبردست تھا بہت ہی خوبصورت بہت ہی زبردست طریقے سے ہم نے رات گزاری ہے اور باہر کا موسم کچھ اس طرح ہے پہاڑوں پہ برف ہے کل رات تو پریڈکشن جب میں نے دیکھا تھا وہ ویدر تو وہ پریڈکٹ کر رہے تھے کہ کل جو ہے سنو ہوگا جب میں صبح اٹھا تو پہاڑوں پہ برف ہو رہی تھی ادھر بھی ہے ابھی اگر آپ دیکھ لیں لیکن نیچے کا سین کچھ اس طرح ہے تو لیٹس ٹرائی ہاؤ اٹس فیل ہکڑک چے وکے پرونی شانتی خا اسپیشل سیدا یار کالام پہ بازار کی دا دودھ پتی چائے والے نے رازے گو رہے تھا اور بازار تو چراشی بالکل شاہی گراؤنڈ تو مخامخ دا زمنگ سرا نیو یادگار نان سینٹر دے نیو یادگار نان سینٹر کا نا ہوٹل سنم دے ملک ریسٹورینٹ ہاں ملک ریسٹورینٹ ہاں دام کے دزے ہو گور دائے ددی اچھے بہترین چھے کانا بہترین کانا زین شاء اللہ نے بیا ٹرائی کو ہاں دودھ پتی کڑک چھے انڈا فرائی آملیٹ چولے اگر وہ ہشتا اڑ سر وہ بھائی دیم سار کو پمن ندی سے سر مستور گل تک تو اس کو بتا دل تیرا لو دین اشتی نہ پس کا خدا پاک رحم نو کو طبیعت ان ٹھیک شو نو یورس ہوٹل بس سفر تیرا شو یورس پر سفر بانی تیرا شو دیگا میں بکم لا دماغ وغیرہ خراب رکھ دولی دولی خراب شو مڑ دا دی یو دغرا غلی دارے یو منگا پتہ ی پڑیڑام چا پر اگلی وا پر طبیعت میں اب سر دی ادھر سے بالم سے تاو تورا تو سکتا لا دو گوڑو داوری بلال سے لگا دس ویل غوڑی دی کی تا تکم بیماری خیاری پنشنی نے واہ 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 سپیشل چے خا دیر سپیشل چے دا سپیشل چے وی دا ملک ہوٹل کالام اب یاد کالام واوری واہ کما مزہ کا یار ایمان کی بدوری بولا دا ولی وجد سے بو دا ولی روٹے ہی نہ پرم عمر پاس ہو رہا نا عمر روٹے ہی نہ پری خیر دے وسرو رہا ابلال سے بو افغان بابا گنائی گورے خان افغان نے موسی دے انسان دے چدا پشل روٹوم نہ مڑی جی تری حلوا پوری اوپر 32 روٹے 6 سموسے 7 زلوبی او درے کا بچے او دے ٹیشو تے بھائی وگلا Bye bye. So I'm on the way to Ushu and Bihar. So you have to just follow me. Okay. Wagyu ragaga. د دویم سحر او واوره میده میده واوره وریږي ان شاء الله واوره ورو ورو سی واشي مخامخ د گرین ټاپ غر ته واوره ورو ورو سی دا او کدی سایډ ته موږ وګورو هر طرف ته په ورون باندې واوري وریږي زو دا واوره چې لګ نور سی واشي زموږ سره چې کوم اوشو فارست دی چې په غي واوره خبر اور وشي او کوم زموږ لاندې روډ نه وي جوړ شوی دی ډیر زیات خون کوي ڈرون شاٹس واخلو تاسو سره به شیر کو اور اوس لګ لګ وریږي خو چې دا واوره لګ وند کې سی واشي